اوس یو بل ټایپ پروډکټ اډ کوو ګورو چې بل څه آپشن پکې موجود دی بل آپشن چې دی افیلیټ پروډکټ دی ایکسټرنل یا افیلیټ پروډکټ نو د دې لپاره به زه داسې کار وکړم لیټ سپوز زه افیلیټ مارکیټینګ کوم او د یو بل ویب سایټ زه کولاو کوم علي ایکسپریس ټیک شوه په دې علي ایکسپریس باندې آپشن شته د ډراپ شپینګ په دې باندې تاسو دغه کولی شئ د ډراپ شپینګ او افیلیټ پروډکټ دا قصه چې مطلب تاسو به نه په خپله به ستاسو سره پروډکټ یو فزیکلی او نه به تاسو د هغې څه دغه به ستاسو سره انوینټري منیجمنټ هېڅ به هم نه وي پروډکټ پر بل ویب سایټ او بل کمپني به هغه سیل کوي لکه دا چې دی فرض کړئ علي ایکسپریس دا آیټم څه دی هغه سیل کوي او زه د دې علي ایکسپریس ته راشم د دې نه د هغه پروډکټ راوالم ډیټیلز هم چې دا پروډکټ په 200 روپۍ دی او د دې دا ډیټیلز دي د دې نه هغه کاپي کم هلته کې ولګوم د دې نه یې کاپي کم او هلته کې ولګوم او بیا چې ما ته کوم اډر راځي هغه به زه داسې کار کوم چې زه به د علي ایکسپریس نه هغه پروډکټ بای کوم او هغه کسټمر ته به سینډ کوم نو دا افیلیټ پروډکټ قصه دي سي نو دلته کې افیلیټ پروډکټ اډ کوو د هغې لینک دا دی پیراګراف چې دی د دې ځای نه به ورله زه څه ډیټیل کاپي کړم لیټ سپوز دا د هغې ډیټیل شو او دغلته کې شارټ ډسکرپشن کې به هم زه دا پیسټ کړم او د دې نه په بره چې کوم دی دا به زه ریموو کړم دا د هغې ډیټیل شو شارټ ډسکرپشن شو بیا دلته کې پروډکټ ټایپ کې به زه دا سلیکټ کړم چې دا پروډکټ چې دی ایکسټرنل دی نو اوس ایکسټرنل چې ما سلیکټ کو نو اوس ما دلته کې نور څه آپشنز نه ښایي صرف راته دلته کې د پروډکټ هغه لینک ښایي چې د پروډکټ یو آر ایل کم دی نو زه به د دې پروډکټ د دې ځای نه یو آر ایل کاپي کړم دا دغه چې دی په دې کې اوس ایکسټرنل پروډکټ چې کله پروډکټ باندې یو یوزر کلیک کړي نو هغه به دې پیج ته بیا راشي دلته کې دا شو دا پروډکټ هغه لینک بټن چې دی که نه په دې کې بای پروډکټ د دې بای ډیفالټ ټیکسټ دی که زه ورته وایم چې ویزټ سایټ هم صحیح دی یا بای پروډکټ بای ډیفالټ به زه پرېږدم د دې پرایس چې دی پرایس به یې زه دلته کې وګورم دا پرایس به ورته زه ولیکم 22 به ورته زه ولیکم پرایس ټیک شوه یا د انوینټري منیجمنټ هم کولی شئ چې د دې سټاک کیپینګ یونټ دا دی اوس په دې کې که انوینټري هغه نور آپشن نه ښایي چې مطلب یو دی دوه دي ځکه نه ښایي چې دا خپل پروډکټ نه دی خو دا په بل ویب سایټ باندې شو کېږي د دې اټریبیوټس هم تاسو ایډ کولی شئ بیا د دې ځای نه بل کې زه د کیټګري سلیکټ کړم مینس کلاثینګ به سلیکټ کړم او سیټ پروډکټ ایمیج دا ایمیج به زه ډاونلوډ کړم سیو ایمیج ایز او دې له به زه څه نوم ورکړم دا به ویب پي ټایپ ایمیج دی ما خیال دا ټول به ویب پي ټایپ ایمیجز وي زما ویب پي ایمیج نه به زه به ورته د ټي شرټ ایمیج هسې ایز ډیمو ایډ کړم دا ټي شرټ ایمیج مې ورته ایډ کړو او زه به یې پبلش کړم پبلش کولو نه پس په دا وګورو چې اوس په فرنټ اینډ نه دا څنګه کار کوي او موږ ته په ویب سایټ باندې به دا کسټمرز ته څنګه شو کېږي دا اوس پروډکټ شو هغه پروډکټ ډیټیل به ورته ښایي دلته کې پرایسینګ ورته ښایي خو چې کله دی په بای پروډکټ باندې کلیک کړي دی به بل ویب سایټ ته لاړ شي او هغه ویب سایټ دی علي ایکسپریس او په دې ځای نه به دی هغه بای کولی شي نو دا و د ایکسټرنل پروډکټس ریلیټډ چې ایکسټرنل پروډکټ په دې کې څنګه ایډ کړي او هغه څنګه کار کوي نو په دې ځای کې د ایکسټرنل پروډکټ هم یو ډیمو وشوه اکثر کې داسې مطلب تاسو د بل کمپني سره د هغه ریلیټډ د هغې افیلیشن او هغه یو لینک تاسو ته درکړی چې هغه ستاسو ریفرل لینک په هغې او چې کله په هغې باندې کسټمر کلیک کړي او لاړ شي هغه پروډکټ بای کړي نو په هغې کې څه کمیشن تاسو ته هم میلاویږي نو هغه د ایکسټرنل نه کېږي بل آپشن پاتې شو ویریبل پروډکټ دا به په نیکسټ ویډیو کې ګورو چې ویریبل پروډکټ څه ته وایي او د دې یوز څنګه کېږي او فایده یې څه